څنګه دی. بیا مې د زړه دنیا خرابه شوله، بیا مې ګریوان کې یوه تڼۍ نشته. اوس یوه ورکه تلوسه لټوم، اوس مې مزه د زندګۍ نشته. ما د تورتم لمنې وشلولې، زه په رڼا پسې راووتلم. اوس به څلور کونجه دنیا لټوم، زه چې په تا پسې راووتلم. ستا دروغجن تصویر چې راغی راته، دا کائنات راته بدل ښکارېدل. ټوله دنیا راته شاعره شوله، راته هر څه غزل غزل ښکارېدل. ما ورته ټوله شپه قصې کولې، خو ستا تصویر خبرې نه کولې. جلوانه بیا مې څه ګناه کړې ده، راته زنځیر خبرې نه کولې. اوس د نامه زړه پورې کلکه نیسم، په کتابونو کې دې ګورم. اوس د پسرلو لارې مې ونیولې، په ګلابونو کې دې ګورم. اوس ګلابي مخ دې په پرده کې ساته، چې په غرمو درنه خراب نشي. زما زړګی به پرې ذره ذره شي، چې پاڼې پاڼې دا ګلاب نشي. د لوټ باران کمیس دې ما اغونده، چې پسرلی در سره جنګ ونه کړي. زړه خو مې هسې هم بې لارې دی، اوس دا لیونی در سره جنګ ونه کړي. که ته جامې زما په خوښه اخلې، زه درله ژېړه مرینا اخلمه. د هندوستان میرو ته ځان وباسم، درله د نور یوه چینه اخلمه. د نور نه ډکې د رڼا ملکې، ته په اورونو باندې خپې مږده. د چا د مینې ځاله ورانه نه کړې، د چا په زړونو باندې خپې مږده. زه مې د زړه په ژبه نه پوهېدم، تا مې د زړه ترجماني وکړله. سم له دوزخه دې راوویستما، په ما دې ښه مهرباني وکړله. له هغې ورځې چې مې وپېژندې، په کائناتو کې بدلون وینمه. وجود مې نوې وینه جوړه کړله، اوس مې خیالاتو کې بدلون وینمه. د قیقاف د غره وړې خاپیرۍ، چېرته زما له مینې تېره نه شي. زما د زړه ازار دې ونه وهي، د ترابان ګوتو کې ګیره نه شي. زما آواز زما د زړه آواز دی، تا مې په زړه باندې لاسونه ایښي. کلی دی چا ته څه ویلی نه شم، ځکه مې خوله باندې لاسونه ایښي. زما شاعرې خاپیرې ملګرې، زه دې والله چې خپل وجود ګڼمه. زه دې نامه له خولې نه نه وباسم، زه دې دوا زه دې درود ګڼمه. ما دې د مینې صنوبر وګڼه، او زما ښکلې ګلاندامه یې ته. د چا نظر دې روغه تېره نه کړي، څومره نازکه څومره خامه یې ته. پام چې په زنه د خال ونه وهې، د سبا ستورې به
خفه شي درنه زړه مې بیا ستا د لیدو وس نه لري دغه کمزوری به خفه شي درنه ته د ډیوې په شان بلیږې جینۍ ځکه شمال درپسې لارې څاري زما په زړه چې دې ګزار کړی و اوس یې وبال درپسې لارې څاري په ما دې داسې بلا چل کړی دی زلمی سړی ومه ماشوم دې کړم د زړه قصې اوس چاته نه کومه څومره سخي وم څومره شونډې کړم بیګا مې بیا په خوب کې ولیدلې دا ځل د بل ډول تصویر راکړ زما د زړه مهار کولو ته دی له خپلو زلفو جوړ زنځیر راکړ زه دې پخپله خبر کړی یمه چې ځان له بل ډول ملګری ګورې زما د شعر تنور کې اور بالوې د مړو یرو منځ کې به سرې ګورې پوهېږم زړه دې څومره ډېر درزېږي زما د مینې انګازه ده پکې دغې جنت ته به ضرور درځمه زما لپاره دروازه ده پکې راشه ګلاب مې شه تازه به دې کړم زه د رڼو اوښکو شبنم لرمه نوره دنیا په بلا نه وهمه خو یو دا ستا د مینې غم لرمه د ژوندانه په دې تاوده سفر کې راشه په دغه لاره مل مې شه بیرته د شعر کلي ته کډه وړمه راشه شاعر مې کا غزل مې شه